ستار دی خبرې سره زما مرګیتیا ده د کانفرنس ته دی کسان ده په دې کې به هم سړی هغه خبرې او دغه بوکي بله د دې ملګري په 22 تاریخ هم څه پروګرام ښی دی نو په هغې کې به هم سړی خبرې دغه کینو داسیز به زموږ په یو تسلسل کې روان شي نو زه وایم چې لکه دغه د دې کانفرنس نه وروستو مونږه یو ښه بھرپور احتجاج داسې احتجاج وکړو که نه چې یاد وساتي ما په یک سر باندې زما را صدر صاحب ناست دی په یک سر باندې ما کلپانی بند کړې وه په شګه او داسې مې بند کړې وه چې تاسو په سوشل میډیا باندې لیدلي زموږ تقریرونه ما ته وزیر د سټیج نه کوسمه کوشه حکومت چې کوم دی نه ستا دی دا ټیکس تا لګولی دی مونږ دومره معلومات کړي چې ټیکس تا لګولی دا به زه ختموم.